我都比不能国家了，我的。السلام علیکم قدرمنو ملګرو، زه سکندر حیات، ما سره ولاړ وسیم سجاد، وسیم مامو او د ون اینڈ اونلی ګل لالا عبدالحبیب الرحمن او د مینې نه ورته مونږ ګل لالا وایو. او دا سټارټ کې چې تاسو دا کم ګپ شپ کړی دا پکې خیر دی خو کنه نو پروګرام شو لیټ وخت نا وخت دی او بس ګل لالا چې دی نو وایي ټپې کوو زموږ چې دی نو مونږ موسم بار باران وایي ګل جی پېشمنې دی پېشمنې وخت دی نو ګل لالا تپش پکې کنه زر کنه دا زر کښې وځو بیا درځو ما کله دې ته وایم په خندا شتې شوې په مړه ماتا په زړه دې نشته د یارې سویداونه ز
زر تو مت جامي پغاڑ گر زو منو او دې نشپې د شپې سندر پنکړینو چې دا ما پړوبې ځلو کړو